السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د هاو ټو پښتو یوټیوب چینل ډېرو درنو عزتمندو مینوالو په دې هیله یم چې ټول به جوړ روغ خوښ او خوشحاله او د صحت جامې به مو ورتن وي. محمد عارف صمیم یم او نن له دې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو ته له هاو ټو پښتو یوټیوب چینل څخه حاضر یم. ملګرو په دغه ویډیو کې تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شو د اډوب فوټوشاپ پروګرام په استفادې سره د یو تصویر بیکګراوند په کامله او په زړه پورې توګه ورچینج کړو، بدل یې کړو. ملګرو تاسو کولی شئ د اډوب فوټوشاپ او داسې نورو پروګرامو ویډیوګانې زموږ یوټیوب چینل کې ترلاسه کړئ. ملګرو د دغه ویډیو پیلولو مخکې تاسو څخه هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ورسره په څنګ کې دا د بیل آیکان کلیک کړئ تر څو زموږ هره ویډیو تر تاسو در ورسیږي. ملګرو دلته ما تصویرونه راخیستي، هغه تصویرونه چې زه غواړم بیکګراوند یې ورچینج کړم تیار تصویرونه دي. زه تاسو ته هغه تصویر ښایم کوم چې زه غواړم د دغه تصویر بیکګراوند ور بدل کړم. ملګرو دغه تصویر د تاسو وینئ د دغه تصویر بیکګراوند ور بدلوم او کوم بیکګراوند چې ورته سیټ کوم هغه بیکګراوند هم تاسو ته ښایم. همدغه بیکګراوند تاسو وینئ دغه بیکګراوند ورته سیټ کوم او ورسره دغه کوم تصویر چې ده دا هم ورته اضافه کوم. پریویو دغه تصویر ملګرو لومړی دغه تصویر تاسو وینئ دغه په اډوب فوټوشاپ کې اوپن کوم. لږ انتظار وباسئ تر څو دغه خلاص شي. اډوب فوټوشاپ پروګرام ما نوی انسټال کړی دا سم کار نشي کولی، نه پوهېږم څه مشکل ده پکې. ښه دغه د ملګرو خلاص شو. تاسو به لومړی دلته راشئ، همدلته به کلیک وکړئ بروش ټولز ته په خن سره دلته به تاسو کلیک وکړئ کویک سلیکشن ټول. دلته به تاسو کله مو چې دلته کلیک وکړو او دغه تصویر چې کوم ده دغه به تاسو انتخاب کړئ. کوم تصویر چې تاسو بیکګراوند یې غواړئ ورچینج کړئ هغه به انتخاب کړئ. مثلا زه دغه بیکګراوند چینجوم دغه انتخاب کوم. ملګرو دغه د تصویر انتخاب سو. کله چې تاسو تصویر انتخاب کو بیا به تاسو کنټرل جے بټن ووهئ مخنی سره. ملګرو دغه د دغه لیر کټ شو، د دغه لیر پرې شو او دا تصویر چې ده جدا شو. ملګرو وروسته لیدې کله مو چې دغه تصویر جدا کو تاسو به دغه بیکګراوند لوک چې ده دا به آن لک کوئ او دلته به راسئ همدغه ته به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو او بیا به دلته لاندې راسئ. مثلا زه غواړم چې دغه تر دغه ځای پورې پرې کړم او بل بیکګراوند ورته سیټ کړم. دغه تر دغه ځای پورې ډریګ کوم تر همدغه ځای صحیح ده. ملګرو اوس ډریګ شو او بیا کنټرل جے بټن وهم تر څو د دغه کاپي واخلي. ملګرو دغه دلته دریم لیر هم اضافه سو. تاسو وینئ ملګرو همدغه پاتې شو. اوس دغه لیر چې ده دغه لیر اضافه کوم کار نه ده ډیلیټ لیر یس او دغه دوه لیر چې دي دغه مرج کوم یو ځای کوم تر څو کار اسانه سي. مرج ډاون دغه دواړه سره یو ځای سو. ملګرو اوس بل تصویر دلته اضافه کوم. کوم تصویر چې د دغه بیکګراوند ټاکم هغه تصویر اضافه کوم. دلته اوپن او دلته همدغه دواړه تصویرونه زه غواړم چې دلته اضافه کړم دا دواړه انتخابوم. او دلته سلیکټ باندې کلیک کوم تر څو دغه دواړه تصویرونه دلته اډوب فوټوشاپ پروګرام ته راشي. ملګرو دغه د دواړه تصویرونه راله. اوس که تاسو غواړئ چې دغه اصلي تصویر ته دغه تصویرونه وروړئ تاسو به د دې لپاره دلته کنټرل ای بټن او بیا به ورپسې
کنټرل سی بټن ووهئ. کله مو چې دا وهل بیا به تاسو اصلي تصویر ته کوم ته هغه ته مثلا زه چې غواړم بیکګراوند یې ور بدل کړم هغه تصویر ته به لاړ شئ او دلته به بیا تاسو کنټرل وي بټن ووهئ تر څو هغه تصویر دلته راشي. ملګرو دغه د دلته راغی. اوس د دغو ځایونه بدلومه تر څو هغه بل تصویر د دغو برسیره ښکاره سي. ملګرو دغه ده دغه تصویر چې ده دا لیک پورته ولم تر څو سم راشي. همدغه اندازه باندې صحیح ده. او اوس ورته هغه بل تصویر هم اضافه کوم. د دې لپاره به بیا تاسو کنټرل ای بټن او ورسره به کنټرل سی بټن او اصلي تصویر ته به لاړ شئ. دلته به تاسو کنټرل وی بټن ووهئ تر څو دغه تصویر هم دلته راشي. دغه د ملګرو تصویر راغی. دلته اوس زه دې باندې کلیک کوم لیر 4 او دغه کنورټ ټو سمارټ آبجیکټ د دې لپاره تبدیلوم سمارټ آبجیکټ ته چې خپل کیفیت چې کوم د دې تصویر دی له لاسه ورنکړي. که چیرې موږ دغه سمارټ آبجیکټ تبدیل نه کړو بیا د دغه تصویر کیفیت خرابیږي او که دغه تصویر موږ لویوو بیا نه لویږي او لویږي خو کیفیت یې چې دی هغه له منځه ځي. ملګرو دغه دلته راوړم او کوم اندازه چې ده هغه غټوم دلته یږدم. او دا دلته وړم په دغه ډول سم دی. کله مو چې دا سم کو او بیا دغلته کلیک کوم تر څو دغه سم شي. ملګرو دغه دلته راغی. اوس دغه لیر ډوپلیکیټ کوم چې دوهم ځل هم راشي. د دې لپاره به تاسو کلیک پرې وکړئ او دلته به ډوپلیکیټ لیر باندې کلیک وکړئ تر څو دوهم لیر ترې جوړ شي. لیر فور کاپي او اوکې. ملګرو دغه د دې کوپي واخیستل شوه. دلته دا داسې وړم تر څو دغه غر په روښانه توګه ښکاره نه شي او د دغه ځای شاته راسي. ملګرو دغه ده د دغه شاته کېښودل سو. ملګرو ویډیو همدومره وه. تاسو وینئ د دغه تصویر بیکګراوند چې دی په کاملا توګه ریموو شو او بیکګراوند چینج سو. زه تاسو ته هغه مخکینی بیکګراوند هم ښیم. ملګرو دغه ده لږ انتظار باسه تر څو دغه تصویر خلاص شي. ملګرو دغه چې دی مخکینی بیکګراوند و د دې تصویر چې کله نه و بدل او تاسو ته زه اوسنی بیکګراوند ښیم چې تاسو ولید خپله بیکګراوند بدل سو. همدغه اوسنی بیکګراوند دی چې ډیر فرق یې دی او په ډیر اسانه توګه بدل شو. ملګرو ویډیو همدومره وه. تر بلې ویډیو چې زه محمد عارف صاحب ستاسو خدمت کې حاضرېږم په دې بخښونکي څښتن تعالی مو سپارم. هیله مند یم چې ویډیو به مو د خوښې